که دوی اولاد نگریزون زکه چه مشون نوستی یعنی خبره که یه دست چگه چیچه خبره که نو پایمیشتا شرم مخصوص اول پچار دی دا جرگا نده محسین دو دا نده پرجه دو دا نده تحریکه دو زپا یمانی آیا چه ده محسین شده تو فوجی سرائی لوس نویری زپا یمانی آیا چه ده خونمرجان شده تو فوجی سرائی لوس نویری خود دولتا که دولتا ده پلیسی لگیا دو که دیکون رنگ دای که کیر رنگ دای که نیولای شوی دای که بیزت شوی دای اغ غریب سرائی وزیر دوار بیزت شوی دای خبر اس پیل سره کی سیاست یخ شی تیای چې ته کوم در سره ونګي دا خو سیاست نه دی چې تو ته په کرشه خوان دی باندې جوړې او تا ته نوم ورکوي چې دا سیاسي سکورینګ دی آیا ایچ سی آر ختم شوی دی د نن نه سلویر ورځې مخشه په ګلشن اډا شه دا فوج دا نمبر ون فوج خو ځون نشي بچ کولای میش خو چیرې ما په وژغري خو دلته په ګلشن اډا شه د ده په فوجي باندې برید وشه بیا روغی دولته به ګنا خلق وال تریل شری کړل اف سی آر ختم شوی دی نن چې په کیم کې شه طالب چای ماړي وخري بیا دای نو شي هغه کړ په بارود باندې ورځي آیا د وزیرستان د وزیر د وړه په کرینا تو یا زړه څه شوی نه دی محسن ډیر ستر سینا لري چې وزیر د وړ د چا په پېسټل وی محسن دا سړی دی چې دای و مخمخ جواب ورکوي چې جواب یې له کومې میز وې په دغه میدونه درته دروي چې جواب یې نه ورکوي محسن دولتا چه نوستای دیت منزای پا نوم نوستای ده توس امینه رای ده توس نماینده دای چه ده دپا واس شوی این شلاه کردی دی دایو در تا مخشی کیجی اول او که جلوی که گلیوی دایو پا زون تراوی بیا چه دای ترکو بیا موی تو درا شد سمر ساری نی موی تو درا چه پا دبا نمانجی جوری بیا دا پا مو تو زر ورا وشوی داغا جماعت سپڑه اونا وایسته دا خبره طالب کلیام پا وزیرستان شه گردی آیا دا ایمایی دا ایسایی فاوجی نوینی چه کلیام فایساله کو آیا شپیر میاشتی خیلی پا وزیرستان شه دا سامن رو وستره و چه خالکو پا رودی ناسم لستم دا بزوری ناشه دا شپی میش گرده دلی نن پسرا وریز بنده ترگیت کلیم شی تا دا شپی اوزا دا شپی خوب یادای چی پستینا ور تا خالی کو آ طالبون دول دل اخپل پا رودی نادریمی او چه دوریز تا پروشه تو به ایزتا کوی ها یا تو شنه خطی کار هم کسی آیا میش دولتا ده محسن لا گیلا کی ویل محسن تا مو ده کرنا پا خام آره ور لجل یدو آیا محسن تا چیره مو سکری دی ور محسن نو ماینده دای پا دغ وزیرستان شه در خال برشوی دای تو مو تو خو پا گرمی را در نیوالای چه سده کری دی خو محسن نو توس تا چو بیز گنتی پیش نوی پا دغ میدونو دای ده توس جاو بیایی چه نه او یایی ده ده توس حقیقی نو ماینده بیا دای نه خدا خبره چې نن په جماعت سره نوستي کله د درخل خواندې ماندې جوړي کله د خیسوره په خواندې ماندې تکلیف وي کله په بل ځای وي کله په بل ځای وي آیا تاسو نن بیا د سیاست نوم ورکوئ سیداتا سیاست اوس څه وکړئ سیاست خو په یخ شي وکړه چې ته چېرته پیسې ووینې دا خو ورځو نه ژاړو دا ته خو زه سیاست یای نه دغه نه خو نه عالم باجتی نه مالک باجتی نه ځوون باجتی دا خو زه ملکی نه منم چې د تو د کلي تر سړی جوړي د تو د کلي سړی ورشي بیا که تو ملکی وي بیا مانا څه شوله که بیا تو عالم ته به وي که بیا ته د سیاسي پارتیز مو هغه سړی دی هغه د مو خال دی چې د مو د کوم خبره کو د مو د وطن خبره کو دا نه چې په ای درخل شه ظلم وي په ای پی شه ظلم وي او زه په خیسوره شه څېړ نوست کوم چې دا په دا دی په مو نشته ویلې چې د ای درخل کاډې وتلې یا د ای پی وتلې یا د داوړ کاډې وتلې د وزیر تر سړی پوته شوی دی چېرته د بل توري خیل د ممید خیل د مداخل شه دا پوته دو خو دا خبره د ټولې دی دا اتفاق د ټولې دی آیا دولتا چه ده طلبه پا نوم بنا نن سشی ده غی طالب دولتا کلیان پا خجیره گردی ده غی طالب پا میرالی بازور گردی پا خیصوره گردی پا بلدی گردی پا گردی گردی ده کلیان نده رو وستلای ده یه نبینی ده یه نخلو ساوی چه چپاوی طالب بودی بیا پا غریب ساری سمیر بی چه تو ویس چایو ماره برکا پلونای کمندر در نلوڑو چه بیا دم را سر اخپلی سه خوکیلات سر بیدسته عوام گو مستنی را بیدسته نو پداشه د دد ایم ای یا د ایسای د د سی ٹی سی د ټوله ادارې د د طلبې د د شتګردې په حمایت شدی ور سره په خواشتي کنه وی چې ته د امارت مذاکرات کړای شي خدا سلویر 15 د وړ وزیر دښې نه و په د کوم ته بس د مسله حل کړي را خو تو ته په دغه جنگ شه فائدہ دو تو ته په د شتګردې شه فائدہ دو نر مشون نوستي یغه سوچ ډیر ستر دی ا فیصله خپل کړلای شي مشته د دوی په مخ شه غول نه دی بچار دوی هم مشرون دی میجه لشکاری که سه غلطي شوې وي مافي غوړي یو ارزه بیا د خپله مشرونه نه مافي غوړي.